يا سركوزيا سركوزيا چې خلک نه نوځي نو دا بمبلې کا پټې را پرې دي یره داجی ګوپیان سر ځم چې ویلي چې په دړو دړو یې کورته راوړي موږ یې دې کار وکړو وا غلی شه سرکوزیا ګوپیان ارزان شوی نه دي تاسو پته نه لګي چې موسم بدل شوی دی او په دې موسم کې ګوپیان خلک ډېر ډېر خوري ځکه چې بیا اوسه سړی داسې هلکه هلکه ګرځي ښه دا ځکه دایجي زما د خېټې نه ځنګلر شو او که نه نفیسه بچې ته د ګوپیانو د خصوصیاتو نه څه خبرې یې نفیسه وایم زه بار وځم که نه دې خشاک ته څوک راولمه چې دا یو شي خو ګورې خیال کوه چېرته بار ته ونه ځي او ای ویم دا وسله دې چېرته کېږده بیا راله کار ونه ګورې پردي بلپونه پرې ونولې ورځه ورځه داجي ګورې زما دې وسلې ته به څه نه وې په دې خو زه په پردو بلپونو باندې نښې پخوم وخو وینم علما کې څوک راکي مانا پروت یم سر مې ایښې د خپل یار په زنګانا تنشته پتنشته د کېدنې مې پوره پنځه کاله وشو واده مې په سترګو ونه لیده خو ای د لاس نښه خو راسره شته که نه راشه مړه په دې ځان مشغول که ها دا دې که نه زما ځیګر زما ځیګر وای وای نو ته وګوره که نه ای د زړه سره زما دا زړه څنګه تللی دی او که دا زړه زما نه روک شو که نه نو زه خو به سم لیونی شم لیونی وای زما غزل زما د چنګلې هغه نښه اوس په ورپسې کوم ځای ګرځم یاره زمزه خو ډېر وګرځېدم څوک مې پیدا نه کړل که نه زما په خیال چې دا خشاک د چا هم نه دي په کاره په دې دېره کې هم څوک نشته کټ هم داسې پروت دی یاره اوس پسې کوم دا څوک دی الیکا زما په خیال دو لختی که کندی و باسی توری که یعنی که دا خو غویم دین ده دا دی دل تسکه غویم دینه دا تی دل تسکه یعنی که پا لختو که کندی که سو توپتیا لختو که کندی نکوم زمان نزل رو کشوی دی زلو زلو؟ ما وی کدی دل تکه چرتر قارون خزانه لطه یره خو مدینه ویم سپا سپا را تو آیا چی چانه دی غلا کلی دا او دل تیوز خاخه سی ستو پکیا تا تا زغل خکارم و دریگا چی پا خوگو دی پیکم و دریگا ستا پون دیو تکو زمانا چر غلی زلوک شویدی او تو چی غلی یا الله شکر دی چې په خیر کور ته راورسېدم کینې غویم دین خو راباندې چکونه لګول او خوړم یې ولې داجي څه کې سپو را په مخه کړی سو وای نه پیسه زویا سپو نه یم را په مخه کړی د غویم دین په لانجه ولیدلی وم غویم دینه ایا داجي ما جرده پټکا وغلی شه مرا تا پسې نه راځي دا خو داسې کار و وي ما نه زړه روک شوی دی نو ما ورته وي ویم زړه به درنه نه روک شوی تا نه به دې څه پټ کړي او په پټي کې خاخې نو بس دا خبره نه وه څنګه ټوپک ډز و او راپسې شو څه زړه یادې داجي صبر وکړه چې یو څو مرغۍ ولولم هغې نه به ولې زړه لرې کړم او یو بس هم وله نو بس زموږ به روغه وشي یاره نفیسه خبره دې ویم ګورې په ګل بدله خدا را ته ووایا تا نه هغه بلازرۍ منډې هېرې شوې چې په سلګو سلګو رالي او د کټ لاندې پټ شي ما پرېږده داجي تا نه هم ساکسي لېوړې دی اوس زه پېشه او زما دا وسله بس زه درې لاړم یا الله ته په جولۍ کې خیر واچې ماشوم دی بیا ولې ته د کنده ونه ګورې یرا په دامونو خو مې هم مرغۍ مونې نیوله خو نن مې ورته جال خور کړی دی جال د ټول پاکستان مرغۍ به په دې کې رانیسم یرا ماته خو دا جوړ نه وې چې دا غویم دین کاکا کوم کړې خو زماړه لومبۍ به ولې دا مرغۍ ولم نو بیا به ورسره ګورو جوارو ته کېدل نه نوتري صبر وکړه چې پاره یې کړم
ربي ما تدك انا موري وش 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 ايه بعد عم قولها خبري شيخة ما بيجي والجوار وتقدلنا ناطري وي ده شي تعالي لك يا داتي استالي لازم وما يوم ارغيموني ديوا او اقشتوني برانا فاسولي ما لا تسل اغامكي دا وصل ما زر رسل بارد هيدا شي دوانا ورشو او مرغي بيولي يبا دي وصليخ وطازة ما رسل انسرنا لوخاري فاسولي اوري قسمارو كتي وصل اغا توخي تستانو بذي كم دي اخلاسي قما وي كده وي ده بعد ما نقول خدام رادري لازم بملاقي على زكا وي خوي مدين خدادي زما بخيال جولا غفل زلو غوري سبروكا تي عمر اولا اجلتي ولو باتك خوي را تي ده بعد ما نقول بمخرج زما نبي يوم الغيم نوينما الو او غشده ده خوي مدين نسر ده باسا فقولك مرغينا اشترى وي كلامور وي مدين لي مسر ماتكو وي سبابا يجل وي مدين دتا توريجو وي دا بشين اسمان تندر دا كاميرا پريواتا لپسا دا تي دا تول استا کارنامة دا استا کارنامة دا هلیکا دا خو نفسي دي او غوی مدين تللي دي سبارو کا چه پلار پاسي ورشم او نو یرا اغی نفسي چه ولی دوم رنا وقت تکلي ما سره خو سم غم دي تا تا غوی مدین گیر کړی نه وی یا الله ته پکې خیر واچې یا زما په خاطر نه پیسې راغې نه پیسې اله کته پکې دی خو غورا زما قدرت ولا یله کا قدرت ولا په خیر رالی خیر شه خیر شه ته دی هغه زوی د غوی مدین کا کټړی دی او مړکې یې زو ورشه سس غوی مدین یې نه قدرت ولا زما زه تدواله په پایو ځای ورشو ها زه وی مخریشا چې تاسو پر زما ځلې پیدا شوي نو ته به ما د قشانت تللې اے غیر د غوې مدین کاکا لازم نه لاله براري دا دا به درته کار نو زړه به زر پیدا شي ها دا دې ته کوي بس لاسو نه پرېږم خو دا واره تکوا چې ځلې پیدا شي او نو ای نه پیسا دا صدر زر سمسا او دا واکوا چې زما غزل پیدا شي ټیک ټیک ته وې مدینه ته ګوره بزرو او زه درته دا واکوم ران نه پیسا ته بیا مال پسې پر کې زرا برک تاسو دواله پلان او زه به زه ګیروم او د بوسو لګې به درته کوم د بوسو دا څه کاج کو زه تولا چې ورشه بلچه او کودال روانه او د کلی نسل و پینزه کسان هم روان که زگه چه غوی مدین با میگوانه ده بوسو سقی که اگه زمین رایزه ده توکیا توکیا نکی خواه ها ده لارم بابا زر واشه من ده وها یا الله خیر یا الله خیر وی یه لکه نه پیسه تا یه لکه ده غوی مدین نسیده را خلاص شوی و دا جی غوی مدین پریده تو گوره کنه تاله می نوی سادر رولو یه لکه نه پیسه تاره چانه رو تخته و سو خویه دا پریده مرا ما پسی قدرت بیا راگه وی غوی مدین تلالی دی نه پیسه داغه نه سینگه رو تخته دی و دا جی تا تا پتا نیشتا شا چه هر چه سره چیره و نه پیس سره با نه چیره نو